Assalamu alaikum everyone, this is Mashal Khan Safi and you are watching Mashal Khan Official. Nan chikam zamang topic te pa level of biological organization ki aga de organelles. Si shay de mga sara? Organelles. The organelles na mag ki chikam de no manga dre topics chikam de already discussed. Number one, atomic level. Number two, subatomic level. And number three, molecular levels. Dadre chikam de dadre wana manga already sa wakla, dadre wana chikam de already manga discuss kala. Tishu. Manga da khabara kade wa chi dadre wana chikam de da sumra chi mang sara biological levels di da tools chikam de da da yobal sara talale shivi di. Yobal sara talale shivi di. Taba subatomic levels chikam de chikala ta aghi kam particles di chikala aga ta combine ki ta sab atomic level jul ki. Sabada sa jul ki atomic level. बेच कलर तो एटॉमिक लेवल कंबाइन के नौ बता सर से जुड़ की मॉलिक्यूलर लेवल पे जुड़ की सबर सर जुड़ की मॉलिक्यूलर लेवल ठीक शो नन जे कम जमंग टॉपिक ते नगले ऑर्गेनेलीज कम यो टॉपिक ते ऑर्गेनेलीज और दे ऑर्गेनेलीज से चिकम ने मंगा सब सेलुलर लेवल होम वर्क सो तवायो सब सेलुलर लेवल हो तवले वही दवा मंगो रस्ता भी आवाज सही शो उस ऑर्गेनेलीज चिकम ने दवाई सता नंबर 1 ددی مطلب سی شے دے ددی معنی سی شے دا نمبر 2 ٹھیک شو دا منگ سنگا ڈیفائن کو نمبر 3 دا جوڑی کی سنگا نمبر 4 ٹھیک شو او بل خبر ہا کہ دا کو چ ددی ایگزامپل منگ سرا سی شے دی ددی ایگزامپل منگ سرا سی شے دی او پدی ٹاپک کی چکم دے سمرا ایم سی کیوز جوڑی دا ٹولی خبر ب من منگا دا ٹولی خبر ب نن پدی ٹاپک کی منگا ڈسکس کو صحیح شو نمنگ سی ویلی پریویس لیکچر کی पर प्रीवियस लेक्चर के मंगदा खबर ओकला चि सब एटॉमिक लेवल चेकम दे सब एटॉमिक लेवल मतलब इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स चेकम दे सही शो चिकला आगा कंबाइन शी नो आगा मंग सरा एटॉमिक लेवल जोड़े सो जोड़े एटॉमिक लेवल पर एटॉमिक लेवल के बेमंगा द स खबर ओकला द एलिमेंट्स खबर ओकला स खबर हम बके ओकला द एलिमेंट्स और द कम एलिमेंट्स खबर हम ओकला द बायो एलिमेंट्स खबर हम बके ओकला बस बायो एलिमेंट्स त वही آغا ایلیمنٹس چاہ پاگا لیونگ آرگینزم کی موجود ناغی تمنگ سوائیو بائیو ایلیمنٹس دوائیو سو توائیو بائیو ایلیمنٹس ٹھیک شو چکل داغا ایٹمز چکم دے داغا ایٹمز چکم بائیو ایلیمنٹس دی چکل داغا ایٹمز اس چکل دا ایٹم را کمبائن شی ایٹم سے چلو شی چکل ایٹم کمبائن شی ناغا منگ سرا مالیکولر لیول جوڑے کم لیول جوڑے مالیکولر لیول پا مالیکولر لیول کے منگا بائیو مالیکیولز سٹڈی کم سب سٹڈی کم بائیو مالیکیولز ٹھیک شو دا منگا ڈسکس کو اس چکلا دقا مالیکولر لیول کی چکم منگا بایو مالیکیول سٹڈی کو چکلا دقا بایو مالیکیولز کمبائن شی سا کمبائن شی دقا بایو مالیکیول چکلا کمبائن شی نو آگا منگ سارا آرگینلیز جوڑے آم منگ سارا سو جوڑے آرگینلیز چو نو آرگینلیز سی شے آرگینلیز اس خیال کوا منگ سو آئیو چکلا سب اٹامک پارٹیکلز رائیوزیشی نو آغا ایٹمز جوڑے چکلا ایٹمز رائیوزیشی مالیکیولز جوڑے چکلا مالیکیولز رائیوزیشی نو آغا منگ سرا آرگینلیز جوڑے آغا منگ سرا سو جوڑے آرگینلیز ٹھیک شو وس خیال کوا اول منگ میننگ کو آرگینلیز دسی شی آرگینلیز وس دادا دو ورڈز نا جوڑ دے آرگن آرگن سی شی آرگن آرگن منگ سرا یونٹ تے دا آرگن سسٹم او ہر یو آرگن چکم دے نو آغا خپل یو پارٹیکولر فنکشن چکم دے پرفارم کئی صحیح شو او آرگن او الیز نو الیز مطلب دے ٹائنی سا مطلب دے ٹائنی یعنی سمال دا سی سمال آرگن دا سی سمال آرگن چی آغا پریزنٹ وی پا کم زی کی پا سل کے دننا دا سی سمال آرگنز چ اغا پریزنٹ وی پکمزه کی پسل کے دنن نو اغه تمنگا ارگینلیز وایو سو توایو ارگینلیز نو ارگینلیز تمنگا سب سیلولر سٹرکچر هم وایو سو توایو سب سیلولر سٹرکچرز او د هر یو پدی کی چکم به هر یو پارٹیکلز چکم نه نو د هر یو پارٹیکل دوبه کی شي د هر یو ارگن چکم نه کم ټاینی ارگنز دی نو د هر یو ارگن مبه کی خپل خپل خاص کار وی خپل خپل خاص به کی پل پل خاص کار بھی بکی ٹھیک شو اس گورا منگ سے ویل چھ آرگن ٹائنی آرگن سا خبر مکڑا چھ آرگنلیز سے مطلب شو ٹائنی آرگنز ٹائنی آرگنز اس دا ٹائنی آرگنز چکم دے نو دا با جوڑی گی سنگا لیکن دا ٹائنی آرگن جوڑ شو سنگا دا گا ٹائنی آرگنز تا منگ سوایو پا سیل کے دننا یو ٹائنی آرگنز اگا ٹائنی آرگنز تا چکم دے اگر تا منگا آرگنلیز وایو سو تا وایو آرگنلیز اس منگ دا خبر کو چھ ہاو
इट मेट या हाउ इट मेक, ये किस तरह बनती है, दसंग जोड़ेगी, दसंग जोड़ेगी नमंग मॉलिक्यूलर लेवल वेरी सम वेरी मॉलिक्यूलर लेवल पर मॉलिक्यूलर लेवल के मंग दा खबर ओकलला च मंग सरा मॉलिक्यूल सिकम दे पर टू टाइप्स दे पर सुमरा टाइप्स दे सरा टू टाइप्स यो तो मंग उवेले माइक्रो मॉलिक्यूल्स समझ वेले माइक्रो मॉलिक्यूल्स प्लस द्वेम कम यो मैक्रो मॉलिक्यूल्स शिवरा सरा मैक्रो मॉलिक्यूल्स उस चक्कर दा माइक्रो मॉलिक्यूल्स और दा मैक्रो मॉलिक्यूल्स चिकम दे माइक्रो मॉलिक्यूल्स और मैक्रो मॉलिक्यूल्स चक्कर दा द्वाना कंबाइंड द्वाना सलूशन कंबाइंड चक्कर दा द्वाना कंबाइंड शी नु दा मंग सदस्य जोड़े दा मंग सरा ऑर्गेनेलीज जोड़े दा मंग सदस्य जोड़े ऑर्गेनेलीज तो चक्कर दा मंग सरा माइक्रो मॉलिक्यूल्स और मैक्रो मॉलिक्यूल्स द्वाना चिकम दे कंबाइंड शी नु दा मंग सदस्य जोड़े दा मंग सरा ऑर्गेनेलीज जोड़े से जोड़े ऑर्गेनेलीज तो ऑर्गेनेलीज से तो दम सर टाइनी ऑर्गन्स वी चे दा प्रेजेंट वी बकम जाके पसल के दन ना दा सन जुड़ेगी दा द माइक्रो मॉलिक्यूल्स और द मैक्रो मॉलिक्यूल्स ने जुड़ेगी सन जुड़ेगी द माइक्रो मॉलिक्यूल्स और द मैक्रो मॉलिक्यूल्स ने जुड़ेगी ठीक शो उस पे मंग डिफिनेशन संग को डिफिनेशन बस संग को मंग सवाल चे डिफरेंट बायो मॉलिक्यूल्स डिफरेंट बायो मॉलिक्यूल्स ठीक शो दिन बस दिन मस के चकम लेक्चर मंग वेलो ना मंग सर मॉलिक्यूलर लेवल कम यो मॉलिक्यूलर लेवल और पाए के मंग द मॉलिक्यूल्स खबर करे वैसे खबर हम करे द मॉलिक्यूल्स खुद कम मॉलिक्यूल्स खबर हम करे द बायो मॉलिक्यूल्स चे कम पदे इंसान पदे बॉडी की दन नहीं ठीक शो तो डिफरेंट चकल मुख्तलिफ शीशे मुख्तलिफ बायो मॉलिक्यूल्स असेंबल चकल मुख्तलिफ बायो मॉलिक्यूल्स चे कम दे दारा योजेश इकट्ठा होना या इकट्ठे होना ठीक शो आर कंबाइन यानी रायोजेशी डिफरेंट बायो मॉलिक्यूल्स चकल रायोजेशी So different biomolecules colorization together in a specific manner payohas tartib sara payohas tartib sara chikala mang sara biomolecules ryozeshi tik shu make cellular structure naga mang sara so jodai cellular structure jodai cellular structure cellular way cell ta structure che cell ke dand kam ar sari da ga structure jodai se jodai structure yani banawat jodai da ga cells che kam de cell ke dand si she de aga jodai سکے اگا جوڑئی ٹھیک شو آر آرگینلیز یا گئی تمنگ سوایو آرگینلیز ہوتا وایو سو تو وایو آرگینلیز نو آرگینلیز پکم زے کی دا پدی سیل کی دنا نبی ٹھیک شو یو بل آرگینلیز پرفارم ا پارٹیکولر فنکشنز یا اسپیسیفک فنکشن ان سائیڈ سیلز وس دا آرگینلیز چکم دے نو دا پدی سیل کی چکم دے دنا نا دا آرگینلیز چکم دے دا پدی سیل کی دنا نا یو اسپیسیفک فنکشن ہر یو آرگینلیز چکم دے دا ہر یو آرگینلیز سیل کے دننا یو پارٹیکولر فنکشن وی یو خاص کاری وی یو خاص فنکشن وی دا پدی سیل کے دند سکی آغا ادا کئی صحیح شو اس خیال کوا فار ایگزامپل جسٹ فار ایگزامپل ز ایگزامپل واخلم دسی شی ما ایگزامپل واغستو د دی مارکر دا ما سره یو مارکر دی دسی شی دی ما سره یو مارکر دی اس د دی مارکر خپل سر هم شته دی سارے مشتا ٹھیک شو یو د دې مارکر بیک هم شته دې سی شته دې بیک سایډ چې کوم دې ٹھیک شو دام شته دې بل د دې مارکر چې کوم دې نیب منځو تا کوم دغه وایو ٹھیک شو سوکا د دې سوکا هم شته دې نیب هم شته دې ٹھیک شو د دې مارکر خپل باډی هم شته دې د دې مارکر نه چې دا بیک لر کې دې کې دند هغه سپنج هم شته دې هغه سپنج چې کوم دې پای کې دند شي دې انک هم شته دې اوس د دې هر یو چې کوم دې خپل خپل کار دې د دې هر یو خپل خپل کار دې اس کزیم چې ما سره دا سر د دېشته دی سر مې بکی خود خود دې مارکر چې کوم دې دې ما سره نیب نشته دی چې شه ما سره نشته نیب دا سوکې ما سره نشته دی آیا دا مارکر به لیکل وکي دا مارکر لیکل نه اس مارکر خوشتا او لیکل نشي کولی دې سر پکې خپل یو کار دی اس کته ما دا سر لرکو دې نیب پکې خپل یو کار دی کو اس ته ما دا سر لرکو سمې دې لکل دا سر ته ما لرکو نو دا بل سات باندې ستوچ شي چې چل به وشي وچ پشي حوالہ کی سپریٹ تی وابلو جی چوالو جی دا بیا کار کئی دا بیا کار نہ کئی نو دے سر بک خپل یو کار دے دے سر بک خپل یو کار دے بیک کدا بیک تے مالر کو دند چ بک کم اس پنج پروتی سب دا غرا پر وی دا بے لکل کئی دا بے لکل نشی کولی اس بک اس پنج دمشتا بیک ام بکشتا نے بمشتا سر امشتا باڈی امشتا خو پدی اس پنج کی چکم دندا انگ تے اغا بک نشتا نو ایا دا بے لکل وکی دا لکل نہ کئی نو پدی یو مارکر کی دا هر یو شیس چکم دے یو پارٹیکولر کار دے
چاغی ته منګه فنکشن وایو سو ته وایو فنکشن دا هر یو به خپل خپل فنکشن دی د کرنګي د ارګنالیز چې کم دی شي ارګنالیز په سیل کې چې دند کم ارګنالیز دی نو دا وی خپل خپل کار دی په دې سیل کې دنه خپل خپل یو کار دی سپیسیفیک فنکشن هغه ادا کوي صحیح شو اوس خیال کوه فار ایگزامپل مایټوکانډریا اوس موږ سره د ارګنالیز چې کم دی موږ سره ایگزامپل کم کم دی نو نمبر 1 مایټوکانډریا رایبوسومز نیوکلیس لایسوسومز اینڈوپلازمک ریٹیکولم دا ټول ماس رسی شی دی ایٹسیٹرا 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 سائٹوپلازم یہ سارے چیزیں جو ہے یہ سیل کے اندر ہوتے ہیں کہاں پر ہوتے ہیں سیل کے اندر اور ہر ایک کا اپنا اپنا کام ہوتا ہے ٹھیک ہے تو مائٹوکانڈریا رائبوسومز نیوکلیس لائسوسومز اینڈوپلازمک ریٹیکولم دا ٹول چکم دے دا پدی سیل کی کم زکی دا پدی سیل کی دنن نوی پدی سیل کی دنن نوی اس منگ دا خبر رکھو چی پدی سیل کی چکم دنن کم کم کریچر دے شاید بکے کم کریچر بکے دے دے خپل خپل کار دے شاید دے خپل خپل کار دے اس خیال کوا جسٹ فار ایگزامپل دا ما سره یو سیل دے شاید سیل ما واس پدی سیل کے دنن چکم دے ما سره شاید نیوکلیس پدی سیل کے دنن ما سره شاید نیوکلیس اس نیوکلیس چکم دے نیوکلیس تمنگ سوایو نیوکلیس تمنگ وایو دا برین اف سیل دے شاید نیوکلیس از ا برین اف سیل دا دماغ دی دسی شي دا د سیل دماغ دی اوس دماغ څه کار کوي دا کنټرولینګ کوي دا څه کوي کنټرول کوي نو دا نیوکلیس چې کم دی دا په دې سیل کې دند څه کوي دا ټول ار څه کنټرول کوي نو دا کار څه دی کنټرولینګ نو دا نیوکلیس ما سره څه شو دا نیوکلیس ما سره اورګنلی شو موږ دا خبره کوو چې د سپیسیفیک فنکشن وی نو دا نیوکلیس ما سره څه شو دا نیوکلیس ما سره اورګنلی شو اوس په دې نیوکلیس کې دننه ما سره یو سټراکچر دی داسې ٹھیک شو چې دې تمنګ سوایو دې تمنګ مایټوکانډریا وایو سو ته وایو مایټوکانډریا اوس مایټوکانډریا چې کوم دې مایټوکانډریا دا یو سپیسیفیک ریاکشن کوي په کوم ځای کې اټ پرفارم سلولر ریسپایریشن دا کوم ریاکشن چې کې سلولر ریسپایریشن کې چې کوم ریاکشن کې دا په دې مایټوکانډریا کې کې په کوم ځای کې مایټوکانډریا کې او دا اغه دوای چې کوم دې کې انرژي پیدا کیږي څه پیدا کیږي انرژي چې اغه تمنګ اے ٹی پی وایو سو ته وایو اے ٹی پی دا انرجی دا د تی خپل یو کار دی یعنی مایټوکانډریا ته موږ سوي مایټوکانډریا ته موږ وایو پاور هاوس اف پاور هاوس اف سیل یعنی په دې کې څه پیدا کیږي انرجی پیدا کیږي څه پیدا کیږي انرجی نو پاور هاوس اف سیل ته موږ سوي مایټوکانډریا اوس په مایټوکانډریا کې څه پیدا کیږي انرجی مایټوکانډریا کار څه دی انرجی کو ریلیز کرنا یہ ایک کیا ہے یہ ہمارے پاس ایک ऑर्गेनेलीज है क्या है ऑर्गेनेलीज उस पदे के मास रेबल स्ट्रक्चर दे दासी सही शो द मास रेबल च दे तमंगा लाइसोसोम राइबोसोम होता वायु सो वायु राइबोसोम्स राइबोसोम्स हम होता वेले छे राइबोसोम्स हम होता वेले छे नो राइबोसोम्स उस राइबोसोम से कर दे ला हेल्प रा कई प्रोटीन सिंथेसिस के बस छे की प्रोटीन सिंथेसाइज के मुला हेल्प रा कई यानी जदे तो सिंपल वेले शमा च द मसरा प्रोटीन जोड़ई द मसरा से जोड़ई پروٹین پروٹین په کوم ځای کې جوړی په دې سیل کې دننه نو زه به سویم چې دا رایبوسوم چې کوم دی د کار څه شی دی دا موږ سره فیکټری آف پروټین دی څه شی دی فیکټری آف پروټین ان ا سیل په سیل کې دننه چې کوم پروټینز جوړیږي هغه څوک جوړی هغه فیکټری څوک ته دا فیکټری چې کوم دی هغه ته موږ رایبوسوم نو دا ما سه یو ارګنالیز دی نو دا هر یو ارګنالیز چې کوم دی خپل خپل فنکشن دی د نیوکلیس خپل فنکشن دی د مایټوکانډریا خپل فنکشن دی د رایبوسومز خپل فنکشن دی د غرنګ لایسوسومز خپل فنکشن وی د اندوپلازمیک ریټیکولم خپل فنکشن وی په بوک کې موږ سره صرف مایټوکانډریا پاور هاوس اف سیل ټیک شو ان رایبوسومز هیلپ پروټین سینتیسس دا موږ لپاره څه هیلپ راکې د پروټین په جوړولو کې صحیح شو دا موږ سره اگزامپل شو د څه شي د ارګنالیز د څه شي اگزامپل شو موږ سره ارګنالیز اوس ایم سی کیوز چې کوم دی پدې کې چې کوم موږ سره ایم سی کیوز جوړیږي نو کوم کوم دی ایم سی کیوز موږ سره دا دی فیکٹری اف پروټین ان ا سیل از اوس پروټین کوم فیکٹری د پسل کې نغې ته موږ سوایو هغه ته موږ رایبوسومز وایو سو ته وایو رایبوسومز ٹھیک شو پاور هاوس اف سیل ته موږ سوایو پاور هاوس اف سیل ته موږ مایټوکانډریا وایو سو ته وایو مایټوکانډریا دا موږ سره یو ایگزامپل دی ٹھیک شو مایټوکانډریا سپیسیفیک فار سیلولر ریسپایریشن چې کوم ریاکشن کیږي سیلولر ریسپایریشن نو هغه
په کوم ځای کې هغه ټیک پلیس ان مایټوکانډریا په کوم ځای کې ساخلی په مایټوکانډریا کې او داغه دوا جسي جوړیږي داغه دوا چې کوم د موږ سره انرژي جوړیږي ٹھیک شو بل نیوکلیس چې کوم دی دا برین اف سیل دی کنټرول آل اکټیویټیز تاسو سره کوي کنټرول آل د اکټیویټیز دی تمنګ برین اف سیلز وایو ٹھیک شو دیس از آل اباوت ارګینلیز یا سب سیلولر لیول سب سیلولر لیول موږ ویل چې د سب سیلولر لیول والی وي سب سیلولر لیول ته ځکه وایي چې سب وایي سمال ته د سشینا سیلولر یې سیل نه د سیل نه چې کوم واړه ذرات دي نو هغه ته ارګینلیز وایي هغه ته سوی ارګینلیز څنګه چې موږ ویلی یو سب اټامک لیول یعنی الکترون پروټان نیوټرانس دا چې کوم دی د اټم نه واړه دي نو موږ ته سب اټامک لیول ویل دغه رنګه د سیل نه چې کوم واړه ذرات دي د سیل نه چې کوم واړه کریچر دي نو هغه ته موږ ارګینلیز وایي سو ته وایو ارګینلیز او دا ارګینلیز په کوم ځای کې وي دا ارګینلیز چې کوم دی دا په دې سیل کې دننه وي په کوم ځای کې وي په سیل کې دننه وي ٹھیک شو څنګه جوړیږي نو مایکرو مالیکولز او میکرو مالیکولز چې کله رایوځي شي کمباین شي نو دا موږ سره څه جوړیږي دا موږ سره ارګینلیز جوړیږي څه جوړیږي ارګینلیز ارګینلیز آر سب سیلولر لیول چې کوم دی ارګینلیز آر سب سیلولر لیول موږ اول خبره وکړه د اټم د څه خبره وکړه د اټمز ایٹمز چې کوم دی نو په ایٹمز کې دننه څه شی دی په ایٹمز کې چې کوم دی په ایٹم کې دنده الکترون دی څه شی دی موږ سره په ایٹم کې دنده الکترون پروټان او نیوټران چې کوم دی دا به کار کوي دا به څه کوي په ایٹم کې دننه چې کوم دی الکترون پروټان نیوټران کار کوي چې کله دا الکترون پروټان نیوټران سره یو ځای دا موږ سره ایٹم جوړي څه جوړي ایٹمز ٹھیک شو دا موږ سره څه جوړي ایٹمز ٹھیک شو بیا چې کله ایٹمز کمباین شي چې کله څه چلو شي چې کله دا ایٹم کمباین شي نو دا موږ سره مالیکولز جوړي څه جوړي مالیکولز او په مالیکولز کې چې کوم دی دند سو کار کوي په مالیکولز کې چې کوم دی دند بایو ایلیمنٹ کار کوي سبا کې کار کوي مختلف بایو ایلیمنٹس چې کوم دی نو هغه په دې مالیکولز کې دننه کار کوي ٹھیک شو چې کله دا بایو ایلیمنٹس رایوزیشن موږ سره څه جوړ کی موږ سره مالیکولز جوړ کی څه جوړ کی مالیکولز وس دغه مالیکولز چې کوم دی په دې مالیکولز کې چې کوم موږ سره کومه شو مالیکولز بایو ایلیمنٹس دغه مالیکولز چې کوم دی دا چې کله کمباین شي مالیکولز چې لوشي بایو ایلیمنٹس چې کله مالیکولز دغه سره مالیکولز جوړي چې کله دا مالیکولز کمباین شي کله دا مالیکولز کمباین شي نو دا موږ سره ارګینلیز جوړي څه جوړي ارګینلیز وس په دې ارګینلیز کې دنده سو کار کوي په دې ارګینلیز کې دنده بایو مالیکولز کار کوي څه پکې کار کوي بایو مالیکولز او هغه سمال بایو مالیکولز ته به موږ سوایو ارګینلیز ته وایو دغه دغه یوزیش موږ سره ارګینلیز جوړي اوس چې کله دا ډیفرنٹ ارګینلیز چې کله کمباین شي نو هغه موږ سره یونټ اف لایف یعنی موږ سره سیل جوړي څه جوړي سیل چې دا به زمونږ نیکسټ لیکچر کې به موږ شي نیکسټ لیکچر نو موږ سره ویلي موږ خبره وکړه د ارګینلیز څه خبره وکړه د سب سیلولر لیول یا ارګینلیز نو موږ اول دا خبره وکړه چې ارګینلیز وایي څه ته ارګینلیز چې کوم دی موږ مانو کتل چې ارګن مین ارګن یونټ اف ارګن سیستم دی د هر یو ارګن چې کوم دی پارټیکولر فنکشن وي ٹھیک شو بیا لکه د سترګو چې کوم دی د سترګو لیدل دي د وګونو او لیدل دي ٹھیک شو د سپیمې چې کوم دی سونګ نه ٹھیک شو باډي چې کوم دی ټمپریچر ممبرز کو محسوس کرنا ٹھیک شو یا ټچ مچ کو محسوس کرنا دغه رنګ چې کوم دی الیز موږ وایو چې ټاینی نو ټاینی ارګنز چې کوم دی دا پریزنت وی په کوم ځای کې دا پریزنت وی په دې سیل کې دننه په سیل کې دننه چې کوم ټاینی ارګنز وی نو هغه ته موږ ارګینلیز وایو سو ته وایو ارګینلیز او دا هغه ارګینلیز چې کوم دی دا هر یو ارګینلیز چې کوم دی د دې یو پارټیکولر فنکشن څه به وي یو پارټیکولر فنکشن وي هر یو به یو مخصوص کار کوي ٹھیک شو فار ایگزامپل موږ سی ویلی منګ ویلې چې مایټوکانډریا د مایټوکانډریا کار څه دی انرژي کو پروډوس کرنا ٹھیک شو رایبوسومز د رایبوسومز کار څه شي دی فیکټری اف پروټینز دی ٹھیک شو نیوکلیس د نیوکلیس کار څه دی کنټرول کرنا کیا کرنا کنټرول کرنا نو دغه ارګینلیز تبې منګ ویلې چې د سب سیلولر لیول هم وته وي سو ته وي سب سیلولر لیول سب سیلولر لیول وته ولې وي زکا چې دا سب مطلب دی چوټا ورکوټه ٹھیک شو د چانه ورکوټه د سیل نه هم ورکوټه نو موږ د څه سب سیلولر لیول وایو سو ته وایو سب سیلولر لیول دیس از ال اباوت ارګینلیز دته موږ وایو ارګینلیز بیا موږ د کې ام سی کیوز ویلې چې ام سی کیوز چې کوم دی نیوکلیس چې کوم دی دا دته موږ وایو
brain of cell. Tissue is control all the activities of the cell. Bia, mung khabar ko the mitochondria specific for cellular respiration. Chikam reaction ki gaya ke mung sara energy paida ki gi. Agar tamu sawi power house of cell chikam da agar tamu ka mitochondria wale. Tissue. Bia, factory of cells chikam da protein factory of proteins chikam da agar tamu ka ribosomes. Sawi tamu ribosomes. Tissue. No book ki sawi book ke khel kawa. पेज नंबर 14 बांधे ऑर्गेनलीज सिशे ऑर्गेनलीज या वो तमंग सवायो सब सेलुलर लेवल जका चिदा स्मॉल स्मॉल ऑर्गन चिकला कंबाइन शी बस सेल के दनना नागे तमंग सवायो ऑर्गेनलीज होता है सो होता है ऑर्गेनलीज नमस सवायो चे डिफरेंट बायो मॉलिक्यूल्स कंबाइन टुगेदर चिकला डिफरेंट बायो मॉलिक्यूल्स कंबाइन शी रायोजेशी इन अ स्पेसिफिक मैनर बायो खास तरीके सरा ठीक शो एंड फॉर्म सब सेलुलर स्ट्रक्चर अवगा यो स्ट्रक्चर जोड़ की सब सेलुलर यानी पसेल के दनना सेल से छोटा स्ट्रक्चर जोड़ के मंग सरा ठीक शो कार ऑर्गेनलीज अगे तमं सवायो ऑर्गेनलीज फॉर एग्जांपल माइटोकांड्रिया माइटोकांड्रिया चकम माइटोकांड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट माइटोकांड्रिया क्लोरोप्लास्ट एंड राइबोसोम्स नो माइटोकांड्रिया चकम ने द पावर हाउस ऑफ सेल दे पावर हाउस ऑफ सेल दे क्लोरोप्लास्ट द कम चाहिए ग्रीन कलर वर्क ठीक शो एंड राइबोसोम्स मंग सरा शीशे दे फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन दे ठीक शो ईच ऑर्गेनलीज परफॉर्म अ पार्टिकुलर फंक्शन उस चीज़ कम ऑर्गेनलीज चिकम दे दे बखपल खपल फंक्शन हुई फॉर एग्जांपल माइटोकांड्रिया प्रोवाइड एनर्जी माइटोकांड्रिया चिकम दे मुझे प्रोवाइड कही एनर्जी टू द सेल शीशे दे वर्क सेल ला एंड राइबोसोम प्रिपेयर प्रोटीन्स और राइबोसोम्स चिकम दे नगा सके मंग सरा आगा मंग सरा प्रोटीन चिकम दे जोड़ प्रोटीन साइंथेसिस के मुंह सारा हेल्प कर गई ठीक शो दिस इज ऑल अबाउट व्हाट दिस इज ऑल अबाउट ऑर्गेनलीज ठीक शो तास्ता द वीडियो चिकम दे इंफॉर्मेटिव लगी नो दा शेयर कई सब्सक्राइब कई ठीक शो और लाइक कई और दा जरूर गोरे ठीक शो जजाक अल्लाह डेर मेहरबानी।